په دې باندې قران عظیم الشان گواده او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم احادیث په دې باندې گوادی او بار بار نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی زنانو ته چې تاسو د ستر او د پردې اهتمام کوی. اوس دغه حدیث چې کوم مونږه شروع کړی دی په دې کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شپږ قسمه زنانو بیان کړی دی چې هغه شپږ قسمه زنانه په عذاب کې مبتلا وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه باندې دغه زنانه په جهنم کې لیدلې وي. او کله به چې دغه حالات نبی کریم صلی الله علیه وسلم ترایات شو نو جړل وي چې باغی کې یو زنانه داسې وه چې هغه د خپل د سر ویښتو نه د جهنم په اور کې راځوړنده وه او په سخت عذاب کې گرفتار وه. نو د هغې یو سبب دا و چې دغه زنانه چې کوم ده دا بې پردګۍ کې مبتلا وه. ما درته وضاحت کړی و چې ستر څه ته ویلې کېږي او پرده څه ته ویلې کېږي. ستر دا د هغې خلکو نه دی چې کومو سره د دې زنانه ابدي نکاح نه کېږي، لکه پلار شو، زوی شو، وراره شو، خوریې شو، نیکه وغیره. دا داسې افراد دي چې دې سره د زنانه ابدي نکاح نه کیږي. نو دا به دغې ټیم کې د ستر خیال ساتي. ستر څه معنا؟ که د دې دا لاسونه ښکاري تر دې مړونده پورې نو دې کې باک نشته. مخې ښکاري نو دې کې باک نشته، او د قرنګي دا قدمونه د گیټونه لاندې ګوره دا ښکاري نو دې کې باک نشته، او دا په مانځه کې ښکاروي. نو دې وجېنا د پلار په وړاندې، د ورور په وړاندې، د خوریي په وړاندې، د وراره په وړاندې، د نیکه په وړاندې دغسې وي، نو دې ته ستر ویلې کېږي. او یوه پرده ده، هغه خلک، هغه نارینه چې د دې زنانه ورسره نکاح کېږي او دا زنانه پې ابدي حرام نه وي، نو دا به د هغه نه پرده کوي. دغه ټیم کې به د دې زنانه مخ، لاسونه، خپې، دا ټول عرص مکمل به پټ وي. دا به د هغې سړي په وړاندې، د هغې نارینه په وړاندې چې چا سره نکاح کېږي، نه به لاسونه ښکاره کوي، نه به مخ ښکاره کوي، نه به قدمونه ښکاره کوي. دیو جنه که تاسو وګورئ اکثر د زنانو چې کوم مدارس دي نو د هغې دپاره شرط دا لګولی وي چې کومه زنانه درس او تدریس ته راځي او علم حاصلولو له راځي نو دا زنانه به مکمل لویه برکه په سری، خپو ته به جرابې اچوي، لاسونو ته به دستانې اچوي. نو دا د هغې خلکو نه پرده چې هغې سره نکاح کېږي، اوس اوخی چې کوم دی زنانه به د هغې نه هم څه کوي، پرده به کوي، ځکه دا زنانه چې کوم ده په خپل اوخی باندې ابدي حرامه نه ده. اوخی د دې د خور خاوند چې کوم وي نو دا په ده باندې ابدي حرامه نه ده. که چرته کې د دې دا خور مړه شوه نو دا اوخی دا بیا په نکاح باندې اخیستی شي. نو دې سیزونو ته لږ سوچ پکار دی او فکر پکار دی، او دا کم ګڼل او دې ته سپک کتل ګوره دا انتهایي خطرناک خبره ده، او بعض اوقات پہ سړی کفر ته رسیږي. ځکه علل اعلان او ښکاره د الله د حکم نه انکار دی. دا
زکدا احکامات د پردی او د ستر چکم دی دا الله پاک قران دی مشان کې بار بار ذکر کړی دی. نو مقصدم دا دی چې مونږه د خپلو میندو خویندو او دې زنانو ته پیغام ورکو چې د دغې سیزونو نه ځان وساتئ، بې پردګي مه کوئ، ځکه د بې پردګۍ انتہائی سخت عذابونه دي. او هغه عذاب تاسو دغې حدیث کې واورېده چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی دی چې کم زرانا خپل ویخته داغ خلکو نه پټ نه ساتی چې چا سره نکاح کیږي، نو دغه زنانه به د قیامت په ورځ په جهنم کې د خپلو ویښتو نه اویزانده وي او رازوړنده به وي او عذاب به ورته ملاویږي. نو دغه د ستر او پردې په منځ کې هغه مختصر فرق شو.